ویزام احمد قلمیار زموږ د خبرونو گزارشګر تللی دی د ښار یوې برخې ته او موږ ته بلاب گزارش راکوي. قلمیار صاحب سلامونه مې ومنه، هیله من یم چې جوړ وي. سهار په خیر تاسو ته وایم. د کابل ښار په کومه برخه کې قلمیار صاحب او څه په اړه به گزارش راکوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. کمال صاحب مینه او سلامونه. د دوشنبه سهار مو نیکمرغه، تمه دا لرم چې ښه صحت به ولرئ. د معمول په څیر باندې بیا هم راوتلی یو. موږ د ښار یوه څنډې ته غواړو چې د دوستانو له کاروبار زندګۍ څخه یو ژوندی راپور تر تاسو هیوادوالو پورې ورسوو. ښه قلمیار صاحب، مننه کوم. په شاوخوا کې مو ښه لوګي دي، نو تاسو ته ښه روغتیا هم غواړم. نو فکر کوم د کوم کبابي مخې ته ولاړ یې. څه کیسه ده قلمیار صاحب؟ خدای مو دې له داسې اوره وساتې وکړي چې هغې کې تاوان وي. بلې دا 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 اور یا دا دود چې تاسې وینئ دا د کباب ته کباب ماشاءالله ډېر مزهداره پخیږي. نو ستاسو نشتون دلې موږ احساسولی سو. نن مې وغوښتله چې یو رستورانت ساحې ته راسم چې دغلته هیوادوالو سره خبرې وکړو چې د دوی ژوند او روزګار څه ډول دی او څه خبرې په دې اړه باندې لري. څومره وخت کېږي کاروبار کوي؟ د دې کار په مورد باندې څو خبرې واورو. بیخي صحیح ده قلمیار صاحب، ستاسو ښکلي گزارش ته په تمه یو. د هیوادوالو خبرې به هم واورو چې دوی د خپل کاروبار سره څومره خوشحاله دي. پر دواړو سترګو استاد سلامونه، سهار په خیر. وعلیکم السلام، تاسو سهار په خیر. الحمدلله، خدای نه راضی تاسو خیر. تاسو ښکلی نوم راته وایي. زما نوم ندیم شینواره. ندیم شینواره د شینواره کړای خو مې اورېدلې و. یعنی تاسو به خپله مسلک او کاروبار کې مشهور یا ولاته؟ هو مشهور یو. شینواره په شینواره کړای نوم لري په ټول افغانستان کې، پاکستان کې، په نورو ملکونو کې خلک ډېر خوښي. مونږ هم دلته لرو شینواره کړای لرو، کابل لرو، کباب لرو، چوپان لرو، سیجی لرو، نور هم داسې څوک پرمایشونه ورکي، هر رقم خوراکونه ورته تیارولی شو د مشتری په خوښه باندې. څومره وخت کېږي د دغسې ځای کوربه سوي یاست او دغه مسلک مو شروع کړی؟ مونږ خو د دې نه مخکې دا مسلک نه، خو دا څلور میاشتې کېږي د هوټل مو اخیستی ده او څلور میاشتې کېږي دا مسلک مو د هغې نه مخکې مونږ شینواري په دا پخلي او په دې حساب باندې ډېر ښه پوهېږو الحمدلله. او یو خبره دا ده چې دغه د ننګرهار خلک زیاتره خپله میله ایستون کې خلک دي که هر کم ته وټل ونه لریم خپله یو خوراکه پخېدل زده وي نو مهارت لري. ما الحمدلله دغه ټول خوراکونه پخول رو شو، کړی شو، چوپان شو، دغه ټول شیینه ما یاران دوستان سره په چکرو کې زده کړی دي. اوس نو کتل ته استاد ارتونه تا بالا خبره درته وکي ستا سر په خلاصي چې نه خام د پوخ د ځکه سی خپل دي وخت تر کړی دی. هو زه دا تجربه لرم په شو کې دوی مثال کوم هغه وکي چې یعنی پوخ ته نه د پوخ ما ته پته لګیږي هر شي کړی. ساسي کاروبار زندگی کمی خوا ته روانه ده. د څلورو میاشتو کې بیرته پښیمانه سوی پر دې کار باندې او ان شاء الله نیت امید اراده دې ته سلام مهربانه وخت کې به دین هم پیشرفت نه. شکر الحمدلله، خدای نه راضی و. زمونږ هم پکې ژوند روان ده، کاروبار هم روان ده او ډیر خسته روان ده. موږ سره دغه تل 15 نفر دي، دام را سره خوشاله دي، کار کوي او نوړی حلال روزي کور ته دومړي او موږ هم ډیر د خدای نه راضی یو. دا خبره شمار صاحب ګوره سی واز استاسی له واجز خاله جل جلاله یو غریب کورنۍ ته رزق روزیا والا کی غټه خبره ده. بس د شکر زیاده پوه شو. الله د نورم وسرا کی، الله د نورم د ټولو مسلمانانو ژوند جوړ کی. پوه شو چې موږ سره ژوند برابر شو. بیا به داسې هم ځو، اول به سره دوی خبرې زه وکم. استاد ستړی مسې؟ سلام علیکم. شکر شما خوب هستین؟ جوړ باشی، سلامت باشی. چه وخت میشه کی کار کباب یاد گرفتی؟ با تقریبا 12 سال 13 سال تجربه کاری دارم. ماشاءالله خیلی زیاد است دیگه. مدت دو ماشه با امرای ندیم جان و ایسه مالک کار میکنم. مسلک ما کباب پختوپز کباب است. با وجود دیزی که ما کباب پختو در اینجا ما روش داریم، سیجی داریم، چکن بوتی داریم، چکن وینز داریم، قابلی ازبکی داریم، باروغن کنجید. از تماما ساها که دوستا به تمی که علاقمندش باشه اینجا پیش ما میاد غذا میخورن، ابراز تشکری میکنن. از شما هم تشکر که در این برنامه ما را سهم دادن که ما همراهتون در این صبح مقدس باعث صحبت شدیم. تشکر. استاد چی خاطرات داری از کاروبار خودتان؟ خاطرات زیاد خوش داری یا خدا نخواسته خاطرات تلخ داری؟ الحمدلله شکر است، از کار خود راضی هستیم. یک لقمه نان حلال به دست میاریم تا که دم از غم است کوشش میکنیم که همی اقتصاد روزمره خود را به حسن صورت پیش ببریم.
و پاسمان نشیم خداوند عزیز متعال خواهان یک در لقمنان حلال و حرامی امنیت در افغانستان میخواهیم. استاد در چه وقت پخته میشه که امی کباب؟ 10 ثانیه. 10 ثانیه؟ 10 ثانیه انشاءالله که مواجل بگیریم که وقت کم کوشش میکنیم کباب ما اگر وقت زیادتر بگیره بسیار منظم پخته میشه. یکان تاجیل میگیرم یک کباب زیادتر پخته که آتش که تیز بکنیم باید خامسوز میدیم نباید کار شود. مشتری کمی کوشش بکنن که امی غذا را منتظر چند وقت که غذا به صورت طبق درستش پخته شوه که وضو نان وضو تام لذت ببره. ماشاءالله ماشاءالله. دیگه گپایتون شیرین است. ما که تشنوار سگ چند صحبت دیگه هم دارن جور و سلامت باشه در قربان تر برکت باشه. از شما خدا راضی باشه بخیر باشین. دست به زو تسی داخل ته هم ورسو داخل کې سره واندې کمال سے دلته سی هوادوال راضی شدی. یو ډول لاغه پزا هم ما چولې د لفاقه ده ګلان ورته پراته دي رستورانتو کې یا مخې ته چې ګلان ووسیږي نو دا بیخي ښه خبر ده. بسم الله الرحمن الرحیم. باشه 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 کامرا سره یې بگیره که اینم دوستا ببین اول ماشاءالله ماشاءالله کمال صاحب کله سي دوی هغه کوي کباب مخ کې لدی سي پوخي کې دا یو شایسته منظم ځای ده. بله قلمیان زول خیر سره پوری پاک سپا من نه کوم د رستوران او چکنی صح او دلته هم شنوار صاحب هغه ځای د تاسو د چکنی دا او دو غور سره تیارو شومړي او چې دا زموږ وطنداران ډیر خوخی او موږ په غرمه کې ډیر سپیشل کابلی لرو د لری لری زنه هغه راځي ملمانه راځي دلته د خوراک د پاره د ولایتونو راځي یو ځل څوک کوي بیا همیشل تر راځي موږ سره خوراک خبره دا ده چې موږ تاسو زیاتره بیا د پښتانه دوستان د په ملمستیاو کې انرژي او نور شانم د غونډې استفاده کوي لکه شلومبې نه استفاده کوي او بیا په اوس وخت کې ګرمي د چم د برنه استفاده کوي لکه څومره چې شومړې استفاده کوي. ماشاءالله صفایی خو جز دا ایمان ده نو ښه خبره ده چې ستاسو هغه صفایی هم مراد شوې ده نو ماشاءالله او بالکل ملګری لګیا ده کړی تیاری پوه شو او دغه د مېلمنو دپاره سار کې صرف خلک د چایو دپاره راځي کباب دپاره راځي بیا وروسته نور خوراکونه هم تیارېږي. تاسو خپله تصویر سره بد نه وړئ ستړي مسې خیر خیر سهار مو په خیر الحمدلله مننه کور ودان مننه مننه. ستاسو نوم څه ده؟ اجي عبدالعزیز. اجي عبدالعزیز د کوم ځای؟ غزنی. نو اوس راغلی یاست دلې مو ناشته نوشي جنګ کړه؟ خیر ناشته مو نوشي جنګ کړه ماشاءالله ډېره ښایسته ښکلې ناشته وه ښایسته هوټل ده کرکټ میچ سره راغلی وو. کرکټ هم دونه شوقیان یاست دلې ورته راغلی؟ ډېر شوقیان یو ماشاءالله. ما ویل که تاسو به یو مریض را وړی یا چې څه څه خدای دې ورکه مریضان چې خیر ته نه به خدا سی وام صدرې مور تک شلې ویل که غیر څه مې استل ورور ما دا فکر کوي چې ګوره دی به یو ټینشن کې یو مریض بول لري مګر ماشاءالله څنګه ځان وختونه مریضان وختونه ختم سو وسنه نه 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 دا شکر د سی وطن کې امن ده سوکالي ده خوشحالي ده او زموږ د غزنی اوسیدونکو د کرکټ ته میچ دل لپاره د لیرې څه خبره ډیره خبره ده ماشاءالله چې په کرکټ کې بیا د کمی برخې شکه نه ځخه ولکه دون په پیژم چې چیرې بلاره ګین سپین غر راشد خان محترم سه راشد خانم تیر ورځ زده راغله او پرون دغه له موږ نو د سینیت لري چې ملاقات هم سره وکړي که زمينه ان شاء الله ان شاء الله تاسو موږ خپل شیدو شرکت ته نیت لرو ان شاء الله چې هغه سره ملاقات وکړو او راولو مشورې مشورې لپاره ان شاء الله شیدو غته ورکوي خبرې مو شرکت کوي تاسو سره مکو هغه سره په غره ولو به تاسو سره غواړو ان شاء الله ملي تلویزیون ولا بر غواړو ان شاء الله هم تاسو نه هغه د لیلا د مجنون کیسه سی ولا هغه د شیدو هغه یو کیسه دی اوریدل سی ولا د شیدو اشک بل یو دا یو نه پرودا اګه څه په اجي څه تا ورېدلې اجي څه پتنوکه اجا ادي هغه دی الواش کا نور دی و سعید تاسو دې جوړ مو سي مرشد دوی سره به مې څه خبرې وکړي ماشاءالله سره وکړي سره دا سه بولار سو دې دې کې کو دا سه بولار سو ماشاءالله ماشاءالله کابلی تیاروي الحمدلله ډیره خسته نامي کابلی تیاروي او د ازبک نو د کابلی نوم لري ډیر ډیر زنه د کابلی خوراک ته خلک راضي او لا تر اوسه تیار نه ده اوس د غوښه او نور شیانو راچولې کورمه مو نه ده د شنوار سره زه فکر کوم چې یعنی دغه ساس حرکت سي ده د ساس فعالیت چې پکې لسته ملګرم چې ده کړی تیارې پوه شو سار کې چا د چر کړی وخت وسره السلام علیکم روزانه سي جوړ خیر موږ استاد ورته ویل چې کله د شاګرد په نوم سلام سلام نوم دې لطیف الله ده لطیف الله جان څومره وخت کیږي کاروبار کوي دا 15 کال خوشا کی دومره ډیر وخت کیږي بل تو شخصه وای نه دون وخت سیزه ته شکر دی یو سم راوړم ولا بچ شخصه ورا دا شنه ده نه زه خپل نه هیڅ کال یم
نخوایم تر وسته دې څه دا غوښه درکې نه را وستا ځان کړه مالکان که څنګه نه ولې نه راګه دا زړه ده نو بس زړه خوشاله اوسه او خیر جوړ وسه خیر اوسه جوړسته سلام علیکم خیر اوسه صبحتان بخیر صبح شما بخیر به تر دې ته لو خوشاله خوشاله نامکتون بگو دیگه نایمه مادلا اساس سیغانی آشپز خو استاد سیغانی میگم دیگه چه وقت میشه همین مسلک پیش میبرید مسلک من تقریبا 35 سال میشه 35 سال عمرتون اگه زیاد بوده 50 سال دیگه عمر ما 54 است 54 اینه چه نزدیک گفتم حالا دیگه نه هم چیزی که دیدی چی باشه دیگه خود خود پختن چی یاد داری و خوردن خود دیگه همشون ان شاء الله ما ور یاد داری دیگه خب هر چیزی که تو سوال که همون چیزا ما پختن میتونی پختن میتونی ده خوردن مثال مثال اینه قابلی ازبکی است روش است، کباب است، چاینکی است، داشی است، هر چیزی که شما فرمایش میدیم سی سال شاوخوا دیگه، اینمی قیاد گریبتی که همه چیزی که برای خوردن دیگه پخته میشه اونو را یاد داریم آه یاد داریم، شال از توانش برامه دیگه از ما ولاغ پای دیگه نیک است، از یمی کار و مسلکتان چی خاطرات داریم؟ ولی از خاطراتی خوش داریم، خوش است یا غریبی است مگم شما همیشه وقت در سریدی گست ایخه ما شالا چاخ سیدید این نفر گفتون شما ایخه وقت کار کردی ولی بازم چاخ نشدید دیگه شما گوش میخورید دیگه نه البته وجودی ما البته سیدید وجودی ما سیدید دیگه گوشت موشت ما نمیخونه قابلی هست دیگه نه گوشت گوسله روغنی کنجید اساس مشتری ها میخوره خوشحال خوش کن شالا هستی که دیگه در ملک خود زمینه کار برسید 100% 100% سات فیصد ماشاءالله ماشاءالله کمال صاحب دستی شایسته غوشت و دیسار وقتی که زون بیخیز زسی نن درسم چایتا به زورت لپیدا نسی زکه یوازی هم داغا چی غوشت مولی دل پا دیش اندازی هم پا خیی یوازی دا بیل سره مرهی دا کسابانو نکه کل پستانو که اغاوی مرد دیر غوشت نخور وجه داوی چی سارو ماشان غوشت تاو بالا کهی بله قلمیار صاحب تم اتیاد که و دیر غوشت خوال بیا توان لری نو که کم سوال وکوه که نیو موج با ورو رو لدوی سر مخشم که تشکر دیر امانان قلم یاسه خوشحال آنسا تشکر خوش آمدین بیشین این دیر در سالو که جور باشه جور باشه بخیر باشه استاد بزرگوار نو دا هم لدوستان و سر کمال سر زمج ننه خبری و رسته با مجل وساز چخه مخشو کو شنوار سیب چو ویل هوادوال استاد سراتک ندیر مننا و منگ دی هوادوالو به خدمت کی هوادوالو تداوی چی خپلا سرمایه پا وطن کی و کارا وی پایشوشی چا تا یو دو لکمه رزق و رسیگی پایشوی ایو وطنوال تا یو پیدا و رسیگی او بل منگو تل چی دا بچاره میلی بس که دا پاس پامیلی زیم لرو خاصاس میلمانو تا ناز ورکوله شو تر انرژی باب و دی طول شینو پور منگ سر موجود دی منگ به خدمت کیو او ساسو در آتک ندیره دیره منه نه او یو ادوال دی خوشحال و آباد و سیز او اللہ پاک دی تلپات حکومت او آبادی او سول را ولی ډیر زیات مننه تشکر خوشاله اوسه راته کمال صاحب له تاسو نه هم مننه چې وخت او فرصت مون راکې موږ یوادوالو د کاروبار په اړه غوښتل چې خبرې وکړو ځکه ځینې وخت زیاتره دا خبره کیږي چې وای په وطن کې کار نسته نو موږ وای څوک چې کار کوي او همیشه وخت مدا شوار ورکړي څوک چې کار کوي غو وسایل لټي څوک چې کار نه کوي غو دلایل لټي د یو یوادوال چې 15 روپۍ سرمایه د لپاره جانان وطن کې مصرف کړي دا او په امنیت په فضا کې کاروبار کوي هله دا چې نور یوادوال ملاتړ وکړي او نور هغه سرمایدار خلک په نورو مملکتو کې سرمایه بند کړي غوی نه مغښتنه داده چې راس خپل جانان وطن امن سوي دا او دغه خپل سرمایه په مختلفو برخو کې په مصرف ورسوي دا نه چې ټول دي او ټلونه راو بس دومره برخه لرو چې فار برخه کې کار وس خورا ډیر خبرې دي تاسو میلمه لري موږ وخت نه نسو مننه چې وخت مراکه کوي ډیر مننه قلم یاسه تاسو هم چارې کې بریا وغواړئ